دارت صدمه يم ټول محترم مشران او صاحبانو ته سلامونه احترامات وایم زه اکبر شان یکزاد او زما د ملګرو د طرف څخه پروګرام د ملګرو لپاره جوړ شوی دی لکه حاجي رمضان خان او حاجي ستار خان حاجي زمان حاجي لالا خان او محترم حاجي حبیب رحمان حاجي عبدالرحمن خان حاجي میٹھو حاجي امین الله حاجي امان الله کوشش کوو چې ستاسو د طبیعت غزلې وایو چې څنګه ستاسو فرمایش ستاسو د طبیعت غزلې وایو هغه اوله غزله د ټولو فرمایش دی بیا چې حاجي رمضان دوزی غزله غوښتې د کاکړۍ ورته اوبه وویس او نورو ځوانانو کاکړۍ غوښتې دي ورته اوبه وویس کچکول واخستی سوما ستا غلام خپل قسمت راته کرلی دی غمونه خپل قسمت راته کرلی دی غمونه خپل قسمت راته کرلی دی غمونه دا چې ګرځم بسم لا جانا کام فرمایش ده حاجی رمضان خان دوزو او حاجی حبیب رحمان خان حاجی عبدالرحمن خان حاجی ستار و حاجی زمان حاجی لالا خان حاجی امان الله و حاجی میٹھو دا فرمایش ده تا ته بټوله زندګي درکوه هر ټوټه به د زړګي درکوه تا ته بټوله زندګي درکوه هر ټوټه به د زړګي درکوه پاته به ټوله زندګي درکوم هر ټوټه به د زړګي درکوم Thank you.
هدي او زل سرگرا وارا ولي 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 ويو نظر تجزوان دركوا هر ٹوٹا با دزڑك دركوا تاتا با ٹول زندگ دركوا هر ٹوٹا با دزڑك دركوا هر ٹوٹا با دزڑك دركوا لکه شبنم دا گل فمنس کی گلی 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 فرزکندن خپل ووز درکوا هر ټوټه به د زړګي درکوا تاته به ټوله زندګي درکوا هر ټوټه به د زړګي درکوا هر ټوټه به د زړګي داستان عجیب تر نام ستا په خاطر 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 دزړه پر کلی واچا ایدر کوا هر ټوټه و دزړ کی در کوا هاته و ټول زید کی در کوا هر ټوټه و دزړ کی در کوا هر ټوټه و دزړ کی در کوا
هلا